ارمان چې پښتون اتفاق وکړي پښتون کې اتفاق نشته نیک پښتون یې نه کوي چې کولای ولکه دغه بد ورځې لیدلې او ټیټی ته ډغره د پښتون یې خوري ځکه چې د انسان کور وي کاروبار وي دکان وي او سیلاب راشي هغه یوسي دا سره بل کور ته رسیدم د کی مونږ د دې په دې باندې کی مخ په لیسوا چوله دا ما د افغان ماجرین کیم چې کوم دی دا کورم پاره کیږي کاکا می ولار دی کاکا په له خو دې مبارک شه مبارک شه الله دې صحت خه دې کنو ان شاء الله امید کړې خوشاله ډیر خوشاله تاسو ټول مسلمانانو خوشاله مونږ سره چې چمرسته کړی الله دې ورته ډیر نور مور کې الله دې هغه دنیا او دواله جهانه دې خو دې خسته راځه چې ستاده دې کوټو خو پیته کټ کو کنه ټیک ته کاو بالکل په خاطر راځه دې خو راځه دګار چې چمن سلام رسته کړی خدای ته ور سلام رسته وکي یا الله پروردګار دواله جهان خسته کې خدایا او ته ول ډیر دا یو د عزت ژوند ورکې پروردګار زمونږ یزان استیت کتی دی خدای دې وسره ډیر خو کی او الله دې غیبی مهربان شي په ټول مسلمانانو باندې او الله دې دغه شي باقی دې دغه شي پتون نه وساتي او خدای پاک تاسو ټول سره خو کی زه نه خوشاله ام الله دې تاسو نه خوشاله شي امين او زمونږ دغه خواست تاسو ته چې زمونږ ولاکه نه د کوی درک څخه کویم د اوران شلو هغه یو ګوره چې کونو درک نشته د کیچن درک نشته تاسو په خپل وګوره هغه ته نور تناستیو دا غم نشته لري خټول وته وګوره چې کونه پکې ډوب لا بل او خپل بل دی دی خټو کې دی خټو کې چې کونه پکې ډوب شو دا کاکا مې په دغه کیم کې اوسېږي او زه چې کله دل راغلو ما نو ډیر زیات ګیلمن په دیو ویره دلته خلک راشي مونږ نه انټرویو کې او بیا سنه کې دا سی وکا هم د قصو وسه پوری من دی راغلی د غیر د سیوا د ستاسو نه پښو مونږ ته نه راغلی او مخکې دومره راتله ته نه مخکې دوه د پیراغلی ما خو ته ویلو خو هیڅ هم زمونږ تاسو شنو کو یو تاسو وی الله دې تاسو سره ډیر خو کې زمونږ تاسو مو کو او زمونږ مشران یې کاکا اوس راته دوه یا چې دا کوی د سم مسله ده کوی دا مسله ده وڅ چکونه نشته هغه نه غځي چې کوی دا وبچ په کولاړي دا خو دې سیلاب خراب کو وسم دا بل شروع کړي دي ولا کم نو وسه کچې نه مینا غره ګور هغه چې جوشونه دغه پیښې د سترن ورته نستو وس نور د مونږ خو یو شیبه په قلق لار برابرو ولا دغه پښتور دي دغه نه ما ولا نه وی زره روپۍ قرض کړي دي کمرو د پارګنی بیت ته پوسټ تاسو په غیب وکړل شي وته دو علي محمد شتور نه دره توي کاکا د دې کې په دې چکونو به څومره خرچ راځي ولادي باندې نو یو شپږ زره روپۍ به پیراځي د سیمټو سره وزرن په چکونه دي کنه شپږ زره په دې چا دغه راځي په دې چکونو او په سرپوخ او په سیمټو په بورې بیا به دوی به شروع شي ان شاء الله بیا به وب شروع شي اوس خو نشته کنه اوس خو مونږه د بار زین نو بر او لوخ پینځو مونږه نشه لګ ماته دوه ماته لګ دوه آیا بل دلته ویندا وب چې ولالي دې دې کې تپ شو هغه خو باندې شو مونږ دا موس بل کوی شروع کړ دا وس بل م نوی شروع کا خو خراب شو سیلاب ول ختم شو او وسم دا بل شروع کړ دا جوړ خو دې مشمان به کې بي تکاني واچول او بچ به کې راو دي چکونه ورکوانه چې بي تکامر کې غورځيږي نو موږ د دې د خاطر پرې خو وته مې چې بس پرې دی نور م دلته پدې کار شروع کړ په کمرو ځکه چې کمریم زمونږ ډېری ضروری دي جمع راغې یخنی دا پدې به سمره خرچ راځي مطلب مزدور سره د هغه سره پیراځي مال ته ویری 2000 روپۍ را لیک نه 1000 راځي خو همدغه شي راځي دوه ورځې خو یې لوځي ځکه چې په جبل به وباسي کنه دا کانی پکې دي او سیمټ شپک چکونه غواړي یوې سرپوخته نو تقریبا د شي او شپک زای 2000 روپۍ پیرا دا خدا سیده کنه ان شاء الله تعالی چې دا خو تدا سوې چې داستا سو شو خو دا کوستا سو شو دا چې کوم خلک تاسو دی غک ته ناس دي نو دا ډیر نیک خلک دي او ډیر ښه خلک دي خو کله چې تاسو دا خبرونه وشو نو لبا د مرغه په دغه شپه باندې
د پاکستان د لوبغاړو او د افغانستان د لوبغاړو د دیغه صوباړي میشو صوباړي خو پیژنې که نه نو د دغه صوباړي د میش د لاسه چې په کم په دغه میچ کې دغه لوبغاړي روان شو نو د هغې زور تاسو له موږ ته پته ده موږ غریب یو موږ له خود راوځي که نه هغې د خود څه کوي او غم خو د غریب سړي په سر دی اوس دغه لوبغاړو ته ووایه دغه خلکو ته ووایه کاکا دا چې چاره دغه میچ نه پس بدې ردې وې که افغانیانو اخوا وې که پاکستانیانو دېخوا وې نو وایي ستاسو د دغې لوبې د ګټلو یا د بیللو وې د هغې زور موږ له راغې وایي موږ د خلکو ده ووې چې تاسو سره کومک نه کوو نه کوي او نه کوي که نه نه کوي موږ سره ځکه چې د دې د روغه وې خو موږ سره به یې کومک هم کړی وي دې د چې خپلو کې لانجې وکړي موږ ته زور را ووتو موږ سیلاب ځپلي همداسې پات شو دغه مه اورېدل که درمنو دغه خواست به کوو بیا به دغه خواست کوو چې ګوره دا کوم مشران دي دا زموږ مشران دي د دې غمونه زموږ غمونه دي د دې دردونه زموږ دردونه دي او پاکستان کې دغه تقریبا یخنی شروع شو نو ستاسو دغه فکر وکړئ که چېرته د دې دا کوټې نه وې شوې نو دا به په دې ډاګه پراتو کړ اوس هغه میچ ښه شو هغه کرکټ ښه شو هغه لوبې ښه شوې هغه ګډاګانې ښه شوې که د دې کاکا دا کوټې ښه شوې خواست به کوم درته خواست به درته کومه چې د غریب اولس سره ودرېږي هغه پاکستانی دی او که افغانی دی انسان خو دی که نه کاکا بې شکه ولې انسان نه دی الحمدلله مسلمانان یو موږ انسانیت خدمت انسانیت یو د یوې ژبې خلک یو بر دی او لر دی موږ ټول یو افغانان یو یو ورونه یو یو مسلمانان یو خو خبره داده چې خدای دې زموږ منځ کې اتفاق پیدا کړي ارمان چې پښتون اتفاق وکړي پښتون کې اتفاق نشته نه کوي پښتون یې نه کوي چې کولی ولاکې دغه بدې ورځې لیدلې وي او ټیټې ته ډغره د پښتون یې خوري ولاکې بله ژبې وه نه یې پارسیوان خوري او نه یې پنجابي خوري او که نه بس الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي د ټولو مسلمانانو دا کاکا صحیح وي دا کاکا بالکل صحیح وي زه هم ستا له دې کور نه ځمه او الله دې ستاسو مل ملګري شي انشاءالله تعالی زه به ستاسو خواته بیا هم راځمه بیا به هم راځمه او تر کومه پورې چې تاسو خو پوره سیټ شوي نه یې که نه نو موږ به انشاءالله تعالی تاسو نه پرېږدو صحیح شو صحیح شو بالکل الله ته ماته رانږدې شه کاکا ماته رانږدې شه مخکې ځو قدرمنو دا قدرمنو بل یو کور ته رورسېدو او په دغه کور کوم سیلاب خپل کار کړو دا ورور مې ولاړ دی اسلام علیکم څنګه لري خیر دی صحت ښه دی په خیر ځوانه څنګه چل دی چل هی تا خو په هغه ورځ ډېر زیات ژړلي او تا وی یاره زما سره کومک زما سره به څوک ودرېږي زما سره به څوک منډه تړله کوي الحمدلله ستا کار وشو او شکر دی وشو ستاسو ډېره مهرباني مننه کور هم ودان الله مې عزت وکړه زما هم دغه د کور پرده راوسته دغه دیوال مې پرېوتې او سیلاب غورځولی و او تاسو را سره واده ایښې وه او تاسو خپله واده پوره کړله دغه فکر دې کړو چېرې دا خلک راغلل او بس دا مایکې زما خولې ته ونیو انټرویو کړو بس لاړل بیا به واپس راشي داسې دې څه وې نو سرجي تاسو ته خو ما په هغه دغه کې مې ویلي وو که نه چې داسې ډېر لاړ راغله خو واقعا چې تاسو دوه درې ځل موږ ته راغلې زموږ پوښتنه هم وکړله او موږ سره هم کومک وکړو الله یې درسره ښه وکړي ډېره مهرباني دا زما چې کوم وروڼو خویندو تاسو سره کومک کړی دی دا زما یو ورور دی په امریکا کې دا هغې تاسو سره دا کومک کړی دی نو دوی او د دې ټوله خاندان چې کوم دی دا په دواګانو کې یاد لري الله دې ورسره کومک وکړي او الله یې د دې دوی عزت وکړي او الله یې ورسره ته دونه ورکړي که نه چې په راټولول یې سړی چې زموږ د غریبانانو سره دې دونه کومک وکړو او اخلاص یې وکړو الله یې در سره اخلاص وکړي الله دې ورسره ښه وکړي امین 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 او د ستا د کور پرده راوسته الله دې د دې پردې راولي الله دې د دې پردې راولي او الله دې تر مسلمان سره دې خېګڼه وکړه او یوه پرده دې پیراوسته زه په تا منې اویا پردې واچوم نو الله دې د اویا پردو درجې ورکړي وته زه الله دې ستاسو مل شي قدرمنو دا هم په دغه کیمپ کې دا کور او د دې له موږ راغلو د خبرې ما تاسو سره شریکې کړې د په هغه ورځ ډېر زیات ژړلو او دی ډېر زیات بې سوره ځکه چې د انسان کور وي کاروبار وي دکان وي او سیلاب راشي او هغه یوسي نو بیا د هغه سره هیڅ هم نه پاتې خو الحمدلله زموږ په غږ باندې دغه وروڼه خویندې بیا ودرېدل
د دې سره کومک شو اوس په دوی خپل کار روزګار کوي او جون به رواني دا دې ته ويم ان شاء الله تعالی چې کله روزه راځي کله اختر راځي تاسو هم ته یاد یې تاسو یې سبا کومه تاسو له بیا راځم ان شاء الله تعالی ډیره مننه مهرباني الله مزه تو کا خیر وسه